د نن خبرونه خبرمو لیدونکو زما هم در سلامونه او هي چاري ومني درنو لیدونکو د نن ورځ بحث مو د سولې د عالی شورا نوي ترکیب ته ځنګړې شوې ده دا سي رپورټونه ورکړ شوې دي چې د سولې د عالی شورا لپاره نوې مشرتابه او رهبری پلاوي ټاکل شوې ده پیر سید احمدي ګیلاني د مشر کریم خلیلی د مرستيال او همدارز نور مرستيالان هم لري دا په داسې حال کې ده چې د تیرو 15 کلونو راهیسې د سولې په اړه باندې شورا جوړه شوې و په 1999 کال کې جوړښت رامنځته شو استاد رباني مشري کوله د غې تر وژنې وروسته بیا زوی مشري کوله خو په تیرو 15 کلونو کې د سولې عالی شورا لکه څنګه چې په کار و د چارو د کارپوهانو په وینا لاستراوړنه نه درلودله او دا زل ډیره هلمندی دی ته و چې په دې ترکیب کې به نوې اشخاص او نوې قدرونو ته او به طرف کسانو ته ځای ورکړ شي ترڅو د مقابل لوري ته د منلو وړ وي او هغه هم د سولې خبرو ته زړه ونیسي موږ په دې باندې باز کو چې دا نوې ترکیب چې رامسته شوې ده دا به تر کومه بریده وکول شي چې د سولې هغه ټکنۍ بهیر چې وو هغه به راژوندۍ کړي او افغان ولس چې کومه هیله د سولې لري دغه شورا به ورته راوړلی شي په همدې باندې باس کې ورسره درانه میلمانه ښاغلی اساق اتمر او قاضي محمد حسن اخیار د دوه ستړي مشي اخیار صاحب دغه نوې ترکیب د سولې د عالی شورا ستاسو په نظر باندې څومره د دې وړ دی چې خلک هیلمن شي ورته دغه تیر شورا په نسبت باندې څومره مهم دی ستاسو ارزونه څه ده چې دا ځلې به دا شورا چې کوم ترکیب رامنځته شوی دی اوس خو مشر او مرستيالان او د دارالنشام مشر او دغه مسولین ټاکل شوی دی طریقې ورسې به نور اعظم ټاکل کیږي ستاسو فکر څه دی چې په دغه نوې ترکیب سره د سولې خبرو ته یا د سولې پروسې ته هیلمندي پکار ده بسم الله الرحمن الرحیم د سوم د شورا نوی تنات او نوی تشکیلات د بشپړ شو نه دي د کی واز رئیس او مرستيالان د پګوت شو دي او د هم تر اوسه پورې سمر د خبرم نه هي شو نه دي تر اوسه پر د حکومت د خن رسمن نه د کسان معرف شو دي نه ته شو دي او نو رسنوی ته ورپژن شو دي خو کوي باور ده ده قوی اما د اجرا ریاست د دویان مرستيال رسنۍ سره خبرې کړې دي او دمدغه ترکیب چې ما یادونه وکړه دمدغه ترکیب یادونه کړې ده د امداراز دا وایي چې سید شي ولس پښوی مانی تر اوسه د غنی ته اید کړي لیکن په دې باندې اخیری هو کړه شوې ده او دا خبره سمه جو هو کړه بر شوې ده خو مکتوب څومره ده خبرم ممکن امضا شوی وي خو رسنۍ ته غبد د جمهوریت صدقونه رسنۍ ته نو پیر ته دته نه درته ده نه که او دې ته به وګورو چې په دې شورا کې نور تغییرات راځي کنه ته نه راځي په دې شورا کې اویا پنځه بیا کسه د دې شورا غړي دي نور ادارې تشکیل مو ته نه ته هغه برخه خو پرې ده د دې شورا غړي تقریبا دي اویا په شخوا کې دي په دې کې یو پیر څه په کې نه وایي د شورا ترغه او مونین نور خو په خوانی کمیسیون په خوانی راتتون په خوانی د کمیسیون غړي دغه په ځای باندې دي د خدغه رهبری شورا او سرغله مشر راغی مرسلان راغلن درن شای راغلن چې د شه دغه نه شپته تنه په خوانی غړي چې وو دا اوس بدل شنه وي کسانو درش د دې ټګ تر ادم کچیر د نه شپته کسان تغیر شي او په دې کې واقعا څومره وختونه کې کسان د واسه بدر دردمن کسان واقعي کسان راشي او حکومت د هم نظر دوم قصون وغوړي حکومت دا هم ضرور خبر ده په افغانستان کې مش بهرنی ځواکونه هم واقعا څومره وغوړي بیا د خیر ته مشته اوس چې دغه تشکیلات ته موږ ګورو په دې کې خبره چې شپږ د دې شورا مامینین دي ته فکر وکړه چې په کومه دنیا کې د دې ورځې پر شپږ مامینین انتخاب شوی وي شپږ مامینین انتخاب په خپل سر ته د ذهنیت ورکوي چې دا شورا هم د قطعیت په ځای باندې د پرېکړې د دریځ په ځای باندې یا د کار په ځای باندې په دې کې دمده اوس نه
تو کمپاینونه امدا اوس نه مصلحت پرستی امدا اوس نه د ځینو کسانو خوخي د پام کې دی مشو ده امدا اوس نه بکی یو کاذب مصلحت چې هغه د قوم او ژبې چې د پکې شوې دي د دې شورا د دومره وینان داس هم دي چې دغه نږدې ورځو کې ما سره ناستو یو چیرې مېلمانه وو باور کوي چې د سونو په ضد خبره څرګندونې وي د تنه بعد څرګندونې د هغه په ضد باندې وي او په دې باندې باوري وو چې نه سونه شته او نه د خبره شته او نه د دوی سره د تنه بعد سره به سونه وشي د دې موضوع به یو اونۍ یا یو نیمه اونۍ داسې کېږي نن هغه راځي د سونو د شورا مرستیال ټاکل کېږي او داسې نه ده چې حکومت دې پېژني حکومت ښه په دې پېژني چې دا سړی د کوم فکر خاوند دی کوم ذهن خاوند ده بیا هم د څومره شورات راوسته کیږي په دې معنی چې ډاکټر اشرف غنی اوس نه د کمیسیون باندې مطمئن نه دی د کمیسیون ته واک نه ورکوي د کمیسیون اختیار نه ورکوي که د کمیسیون ته واک اختیار ورته کړي او قطعیت او اراده ورسره وي او حکومت غوښته چې دوی دا کار وکړي خو د څومره د لپاره رئیس انتخاب کړ بیا به مونږ انتخاب هم مغته ور کړو د درمشه رئیس انتخاب هم مغته ور کړو ټیم به زړه جوړ کړو اوس تاسو معلومه ده کېدای شي چې دا د خغلی پیرسه په خوخه باندې د خلک تاګل شوې ګور زه د پیرسه باندې مندګي خبر نه کوم سره دي چې د نن هم ورته وګړي خبرې کړې دي خو دغه باندې مندګي خبر نه کوم زه د آزاد افغان په توګه خبرې کوم یعنی مېرمنه جذرکه څومره ما برداشت ده پیرسه به دغه کسان چې په دې شورا کې اوس په دې ترکیب کې کړې دي دا کسان به نه غوړي ځکه چې پیرسه هر انسان کې نیمګړتیا وي چې کار نه شي کولای یعنی فکر نه کوي که فکر کوي چې دا پروسه د ماوینونو د لحاظ یا نور ترکیب هم دسی یو څوک یو رهبر راځي او پنځه سلو پنځه نفر دې ته معرفي کوي بیا هم دسی راځي لکه پخوانی ترکیب که دا سی خو پیر صاحب چې رئیس دی او ډیره مسؤلیت هم هغې ته راجع کیږي فکر نه کوي چې ښه وخت اوسنی وخت او ښه وخت همدا دی چې دی اوس مشر وشاکل شو او دی بیرته دا ونه مني چې وایي چې یاره ترکیب صحیح نه دی خلک زما په خوښه نه دي ټاکل شوي چې دا ریاست ونه مني فکر نه کوي چې د راتلونکي پړې نه به خلاص افغانستان ډیر ژور ژور د ډیر ټپی ټپی ده او بحران پکې ډیر زیات ده زه د دې طرفدار نه یم چې څوک د سونګ د پریا او غم هم اخیستی شي هغه د شاتګ وکړي زه د منم چې د سونګ په شورا کې نیمګړتیا وشته او د وطن ترکیب هم مناسب ترکیب نه ده خو د پیر صاحب راتګ پیر صاحب داسې څوک ده چې تقریبا پخوا هم د منګړي نقش تر سره کړی دی د طالبان هم پرې یو څه باور اعتماد پرې لري د جګړې طرف پاتې شوی نه دی د چا به ضدې فتواګانې ورکړې نه دي او د دوی حکومت هم نږدې ده په افغانانو کې مې یو جهادي او روحاني باور شته نو که فردن پیر صاحب د دین استعفا وکړي نو بیا به څوک راځي تر دې مناسب سړی به څوک چې هغه راشي اوس کم ترکمه که غونډه د تجربه لاسته نه راځي او نظمي د تجربه لاسته راشي ډېره مننه ښاغلی اتمر اوسنی ترکیب ته د سولې د عالي شورا د نوې چې تر اوسه په رسمي بڼه دانه دی تایید شوی خو داسې رپورټونه دي هغه د اجرایه ریاست له خوا نه خو تر ډېره د پورې همدغه ترکیب چې دی هغه منل شوی دی ستاسو په باور باندې رهبري شورا یې چې د مثلا رئیس او معاون کریم خلیلي او نور معاونین چې ورسره دي فکر کوي چې دا د سولې په بهیر کې یو نوی ګام دی مننه سره تاسو ته وجود به قاضي سواقي ورته او لیدون کوته او تخنیکي همکارانو ته نیکی هیله او سلامونه متاسفانه چې دغه شورا هم د امتیاز د ورکولو یو شورا غوندې را جوړه شوه د پیر صاحب په باورت کې زه خبره نه لرم لکه چې قاضي صاحب ویل پیر صاحب د احترام وړ دی او یو شخصیت دی جهادي شخصیت دی هغوی همیشه د مصلح رول روبولی دی او هغه ته ټول افغانان یو احترام عقیده لري په کوم ځای کې راته ویلی شئ کوم ځای کې د مصلح رول روبولی لکه چې قاضي صاحب ویلی کنه په جنګونو کې دی داخل نه و معلوم نه دی داسې مشخص کوم ځای کې نه نه په جنګونو کې صحیح و چې ونډه نه درلودله زوار څه دی یعنی منظور هم دا دی چې طرف نه دی واقع شوی طرف نه دی واقع شوی که چاته خیر د صلاح او د مشورې رسیدل هغه یې کړی لیکن داسې څوک نه دی پاتې شوی چې خلک ډېر آزار شوي ځمکې غصب کړي خلکو تجاوزونه کړي او یا مثلا په جګړو کې څه په داخل د کابل کې او څه بیرون د کابل کې په دې کې پاتې شوي دا ټول اتمر سره یو شی چې ډېر زیات مهم دی هر شی چې دی
یو مسولیت یو چاته ورکول کیږي دیغه ټول موارد سیړل کیږي مثلا صحت سیړل کیږي دیغه مثلا نطق دا مسائل ټول سیړل کیږي وسنۍ وضعیت د پیر صاحب تاسو فکر کوئ چې د دی وو چې د سولې د عالی شورا یو ډیر مهم پوسټ ورته ورکړ شي سوارز بل ذکر دی ګوري با د سویل چې دغه امتیاز ورکول ده د پیر صاحب د ایستا تاسو پیر صاحب دی د ایستا کوي نور کسان چې دلته ځای په ځای شوي دي دغه ټول دغه ادرسونه نه راغلي دي چې هغه د یو قوت د جزایر د قوت نه راغلي دي مثلا دومبی نه اخلم خبله ده چې سړی دوب واخلي یو تعداد کسان د یو چا د خواله معرفي شوي په دغه باویدیتونو کې یو تعداد کسان د بل چا د خواله معرفي شوي دي یاره دغسې کسان معرفي شوي دي چې هغوی د یو ادرس ته راغلي دي دغه سړی ناهیلي کوي د دې دپاره چې ګویا د سولې شورا واقعا یو بېطرفه شورا دی لکه چې څنګه په دې تیرو پنځه شپږ کلونو کې د سولې شورا کارونه په صفر وو یعنې هیڅ نتیجه یې نه درلود سره د دې نه چې په دې رسنیو کې راغلل چې یو سلو دو دیرش میلیونه ډالره دوی په دې پنځه کلونو کې مصرف کړل لیکن لاسته راوړنه په دې کې څو دغه تقسیمات بیا که د دې په ترکیب کې که د شورا په ترکیب کې تبدیلیان را نشي او دا په دغه مفکوره باندې لاړ شي چې دا یو قومي شورا دی اصلا که موږ وګورو د افغانستان قضیه که څه هم په ترکیب کې اوس اصلي د مشرتابه او رهبري ډېره زیاته مهمه نه ده هغه خو وټاکل شوله دارالعلوم شاه یې وټاکل شوله معاونین وټاکل شول رئیس وټاکل شو وایي میاشت له سره معلومیږي نو اوس دې ته په کتو سره خو مې نور ازای خو به ډېر معمولي خلک وي زبر زبر دخل کړی ګوري ما مخکې ویل چې دا امتیاز ورکول دي خلکو ته که د شخصیت په باورت کې وګورې یو پیر صاحب ایستکه ده دور د دوی دغه ټول سوابق تاسې وګورئ چې دوی هغسې کسان دي چې د افغانستان په دغه ټولو جنجالونو کې دوی ښکیل دي پس له دې نه چې افغانستان د شورویانو نه بیل شو یا افغانستان تقریبا دغه حکومت نه خلاص شو چې یرغلګر ول اوس په دغه ترکیب کې دغسې کسان دي چې دا ټول د مختلفو ادرسونو نه راغلي دي او دا پیژندل شوي دي یو خبره خو دا ده چې مخالفین په دغه باندې اعتبار نه کوي ځکه دلته ثالث بالخیر نشته ټول هغه طرف دي چې مخالف هغه سره جنګېدلی مخالف هغه سره خو دا یو دولتي شورا ده نو داسې خلک به وي پکې نه ده زما دا بل ځکه دی دولتي شورا دی لیکن دولتي بل مسله چې دی چې زما عرض اصلا دغه و چې په دغه شورا باندې که تاسې وغواړئ چې صلح ټینګه کوي په دې باندې صلح نه ټینګیږي اصلا دغه مفهوم دغه کانسپټ غلط دی ځکه زموږ مشکل سیاسي مشکل دی زموږ هغه طالب سره هغه مخالف سره جنگی کو چې هغه د استخباراتو په لاس کې دی که دا د دوه قومونو ترمنځ خبره وای دا د بهر د استخباراتو د لاسه وتلی یو خبره وه بیا دغسې د مشرانو یو جرګه کولی شو چې د قومونو ترمنځ توافق راولي لیکن اوس متاسفانه بنګ په یو سیاسي جنجال کې استو دلته دغسې کسان په کار دي چې دوی په کارپو سیاسي خلک ډیپلوماتان اوسي ډېره مننه تاسو ښاغلی اخیار اوسنۍ د سولې خبرې حکومت هم په مخ باندې وړي او ټاکل شوی ده چې سبا د سولې د خبرو څلورم پړاو هم چې دی پیل شي حکومت دغه کار کوي او تر دې سوله د تر دې شورا مخکې یعنې د کومه پخوانۍ شورا چې وه د دې اوسنۍ ترکیب د رامنځته کېدلو مخه پخوانۍ شورا هم کار کوه په داسې حال کې دې شورا کار کوه حکومت هغه د خپلې د سولې په خبرو کې هغه د خپل کار شروع کړی دی او کار په مخ باندې بیایي که چیرته حکومت هم د سولې خبرې شروع کړي او د سولې شورا هم د سولې هڅې هم د شروع کړي لکه په تیرو پنځو کلونو کې چې داسې څه تناقضات یې په منځ کې او لایحه وظایف نه یې معلومه چې څوک به څه کوي او څوک به څه کوي فکر کوي چې بیا به هم نتیجه ولري او لکه څنګه چې اتمر صاحب وویلې همدغسې ډالر به راځي او د خلکو ته به معاشونه وي او دا پیسې به د افغانستان د ملي بودیجې نه بې ځایه مصرف رسېدلې وي دې وړاندې تا د ادمر څخه
د پیر ته پاره پښتنه وکړه چې د چیرې فرزند د رمګړي نقش یا د خیر خیر وختونې نقش ترسره کړی دی. هغه چې د جهاد په دوران کې د یو قوي تنظیم مشر و، واقعا مهد په وګونو تنظیمونو کې په دوګونو تنظیمونو کې تقریبا د درېم مقام خاوند و. خو په افغانستان کې چې کوم وخت د کورنۍ جګړې شروع شوې، د خپل مجاهدین ته امر وکړ چې تاسو به د هېچا سره جنګ نه کوئ، قره په کور باندې کښېنئ، نه د اقتدار په خاطر باندې او نه د چوکیو مقام په خاطر باندې جنګ ونه کړه. دا مې خبره وه. دویم دا و چې د په هغه وخت کې زه د جریاناتو شاهد یم، شپاړس وارې د کابل ته سفر وکړ، د سربني سره وکتل، شپاړس وارې چې د وساطت او د منځګړتوب د سونګ په خاطر باندې درې واره دوستم ته د ورغنګی و، د منځګړي په توګه څوور حکمتیار ته، هغه د تنظیمي جنګونو په وخت کې. یعنې د په دې باندې غول جهادي مشرانو افغانانو پرې خبر دي. اوس د په دې نوي نظام کې ده ته په رسمي توګه کومه د حکومت د خوا د دنده نه وسپارل شوې، او په شخصي توګه باندې ده هڅه کړې دي. او اوس هم زه چې دومره خبر لري، په غاښ په غونډه کې موږ ګډون وو، ځینو جهادي مشرانو د طالبانو احترام لرو، د چا په یو په کې پیر صاحب د نسبت د نورو ته ده ته تمه ډېره وه. اوس هم د په شخصي توګه باندې ده هڅه کړې دي د حکومت او د مخالفینو تر منځه. پاتې شو یو شته دي کې سرته امید ورکوي په دې شورا کې د دې سدید محمد نوم هم ده. سدید محمد هم څومره چې زه پېژنم یو معقول منطقي سړی ده، او په خبره پوه سړی ده، څومره غواړي او په دغه نورو کسانو کې دوه کسه دغه سدید دي چې زه په بیان په تکرار وایم چې دوی څومره نه غواړي. نو دغه دوه کسانو تمه شته ده چې په که واسو امکانات تر سره وي چې دغه نور کمیټه دوی د معقوم منطقي کسان نه جوړه کړي. خو د غونډو سره سره دا د حکومت ادرس ده، دا درېمګړی ادرس نه ده، د سوګنو شورا د حکومت شورا، د حکومت ادرس په توګه باندې حکومت کوي چې هر څوک معرفي کړي، ځکه د حکومت کې مامورین دي. خو حکومت منځګړي کسان معرفي کړي، څومره غوښتونکي کسان معرفي کړي، تفاهم غوښتونکي کسان، خیراندیش کسان، ګټه به ډېره وي که نه نتیجه به د تېرې شورا غوندې وي. اوس یې معرفي کړي که نه خیراندیش کسان؟ تر اوسه پورې خو چې څومره پاتې شپږ کسان خو نشته، خو په دا موجوده کسانو کې کم تر کومه دوه کسه زه داسې پېژنم چې هغه ما درته وویل چې د غنیمې جمعه وړاندې د زور سره ناست وم، چېرې مېلمانه وو، هم د په جنګ باندې ټینګار کوه. په دغه کسانو کې داسې کسان هم پکې شته دي چې د اجانو د قربانۍ د پیسې پټې کړي دي، ډېر اجانو اج خراب کړی ده. داسې کسان هم په دې کې شته دي، داسې کسان هم پکې شته چې هغه د اجانو د قربانۍ د اجانو په پیسو باندې درې کاله بندي وو، خو هغه اوس د شورا په مینانو کې شته ده. نو په مجموع کې ما خبرې ته چې اشاره کوئ، دا د خلکو په ذهنونو کې چې دا اوس هسې غږ اوري، سوالونه پیدا کیږي چې دا اوس څوک شو یو، او بل د کوم ادرسه دا معرفي شو. بله پوښتنه دا ده چې آیا دا ته چې دومره پې خبر یې، حکومت نه دی پې خبر، ډاکټر صاحب عبدالله، ډاکټر صاحب اشرف غني نه دی پې خبر؟ که دا پې خبر دی چې پخپله داسې کسان چې د اجانو د پیسو نه پیسې ویلي یا پخپله د جنګ اوس طرفدار یي، دا کسان ورته راولي، نو د دې نه د دوی هدف څه دی؟ ګورې زه ته چې بې خبر یو، حکومت چې دی بندي کړی و، حکومت چې همدا اوس دوسیه ور سره پرته ده، همدا حکومت څه غواړي؟ خان چې هغه به پې خبر نه یي، بعد مرغه بیا هم سړی باید په دا دې ټکي باندې ټینګار وکړو، باید ومنو یا باید اوریدونکي بې خبر کړو چې په دې کې هم مثلا هوتونه په پام کې نیول شوي دي. همغه د 50 جمع 50 فرمون چې د حکومت په نورو مواردو کې تطبیق شوی دی، په دې کې هم تطبیق شوی ده. یعنې هیله مندي نه ده پکار په یوه مشر باندې؟ څه نه کېږي، تاسو داسې وایاست چې هیله مندي نه ده پکار؟ نه، هیله مندي ورته پکار ده. نو په کومه برخه کې؟ نو چې غلی په ترکیب کې وي، چې داسې خلک چې د جنګ طرفدار وي، چې د هغې په ترکیب کې وي، نو بیا هیله مندي چېرته؟ هیله مندي هر څه ګوري نسبي دي. زه دا نه وایم چې دا شورا به په د افغانستان به هرڅه به څومره کې ورکړي، خو نسبت نور شورا ته به کارونه ښه شي. پخوانۍ د سولې عالي شورا چې څنګه جوړه شوه، چې استاد برهان الدین رباني مشر وټاکل شو، ټولو خلکو دا خبره وکړله. اکثریتو خلکو چې په سوله باندې باور لري، هغوی ویلې چې دا سړی چې دی دا طرف دی، او دا که راشي دا د شورا ناکامه ده. اوس یعنی ټول خلک خو په دې باندې پوهېږي، نو موږ تر څه وخته پورې لاړ شو؟ پخوانۍ شورا یې ډېر ښه مثال کېدلی شي چې استاد رباني څه مر شوی کړلی، نو دا شورا خو هم داسې ده. فرق یې په همدې کې ده چې د تېرې شورا مشر دا طرف و، د تېرې شورا مشر هغه څوک و چې امریکا نه بې غوښتنه کوله چې د 15 تنه بم دا وړوکی ده په افغانانو باندې تر دې غټ بمونه واوروي. ف
فرق به دې چې وسنه مشر چې دا د بپری سره سره ده خیر اندیشه سره ده او د ملي ګټو پر ژوند سره ده او تر هغه د پر افغانان پر باور کوي. تاسو به ټکی سره ډیره مهمه خبره ته جناب اخیار صاحب بخنم غواړم. خبره دا ده چې مخکې موږ د صحت خبره وکړه د پیر صاحب اوس داسې رپورټونه دي چې دای کله چیرته ځینو یو دوه درې نفرې تر لاس نیسي چې دای بوزي یو ځای ته بل ځای ته د صحت مسله یې تر دې حده رسېدلې. نو په دې کې که مثلا دای داسې چې د صحي لګانه یو څه نیمګړی دغه معاونین چې تاسو مخکې یادونه وکړله چې داسې خلک دي مثلا سولې ته باوري نه دي غلطي پکې خپلې ګټې پکې لټوي دا خلک معاونین یو خو نو دی خو په خپل ځای ناست دي دغه مشکل له وجې چې ورته پېښ دی بیا خو به ټول کار دوی کوي او بیرته به پړه په ده باندې. همدر صاحب زه نه غواړم چې د پیر صاحب یا د مهاد په نمندګۍ خبرې وکړم یا یې ویان شم خو ته به مجبوره چې ځینې خبرې ته اشاره وکړم. پیر صاحب زه دې به حق به د پیر صاحب به همدم ته صحت خاوند ده همدا اوس تقریبا د ورځې دوه درې ساعته سپورت کوي منډې وهي د نن د پګواش عمومي رئیس ور سره ناستو د پګواش رئیس د نورو ته ویمه چې د تا ته مو ډېر امید پیدا شو د تا صحت تر مخه د ټوقه سره وکړې چې صحت تر مخه ده. پیر صاحب دا خبره چې کوم ځای کې چا کتل نه دی د چې تر وشو وي چا مټ ورکړې وي یا چا د لاس نیولې وي پیر صاحب په نه ګرځي را ګرځي غو د دې پیژنې د دومره عمر سړی هم ده صحت خاوند ده بیا به خبر ده چې خبرې دا خو د غېږو کار نه ده دا خو د زور کار نه ده دا منطق غواړي دا فکر غواړي دا د رایتو کفایت غواړو کفایت د رایتو مرکزو کې نه ده. یو شی تا به وړاندې ورته اشاره وکړه چې دې جرګې ته به د حکومت واک ورکړي کې به ورنه کړي زما باور دا ده چې دا ور بې ځکه ورکوي چې دغه د حکومت نه غوښته چې د سترو مشوره د دومره در جوړه شي خو بهرندن پرې فشار راوړه بودجې به بند کړه او ورته وی ویل چې هر څومره در چې کېدای شي د څو مشوره به ژوندې شي مشر ټوټه کې شي منطقي مشر او منځګړي کسان درته رامنځته شي بیا به موږ وروسته پیسې ورکو. نو د بهرنیانو فشار دا د دې بحث کېږي چې حکومت به د دې شورا ته نسبت نو پخوانی شورا ته یو څه اختیارات ورکړي. ډېره مننه ښاغلی اتمر. اوس خو په رسمي توګه د حکومت لخوا نه د دې شورا تایید نه دی شوی لیکن خبرونه په خلو باندې دي چې همدغه کسان دي مخکې د دانشاه لپاره یو ډیر پخوانی یو قوي وزیر چې ډاکټر فاروق وردګ وغنو مول شوی او هلمندي هم ورسره ډیره وخو دا په دې ترکیب کې دا غنوم نه لیدل کیږي. خبره دا ده چې دا شورا جوړه شو د مخکې پیسې په مصرف شولې اوس هم یو ادرس دی دا سید چې یو څو خلکو ته چې بیکاره دي دغه لپاره به یو څه د ماشو زمينه یو څه مصرفیتونه به ورته پیدا شي لیکن اصلي مسله هغه هدف چې دغه سوله ده هغه په دغه خلکو تر په کتلو سره طالبانو ته د غیر هویت په کتلو سره مخالفینو ته د په کتلو سره فکر کوي چې شونه ده چې یاره یو څه به تی جوړ شي. زما مخکې ما ارزم دا و چې د افغانستان د سولې پروسه یو تخنیکی سیاسي پروسه ده یعنی دا په جرګو نه حل کېږي. تاسې که مخالفین وګورئ دوی قومي مشکل نه لري د دوی مشکل سیاسي مشکل دی او سیاسي مشکل په سپینګیرو نه حل کېږي. سیاسي مشکل ډیپلوماسي ته ضرورت لري او دې ډیپلوماسي شاته اوس دغه حکومت ډیپلوماسي کوي کنه حکومت یا د بهرنی چارو وزارت بیانو ګورې په یو لار لاړ شي خبره نه او کته سي په ډیپلوماسي باندې زی پرې دی چې هغه چار جانبه یا ترور ارخیز مذاکرات هغه تقویه شي کبنګه په دې باندې مزو په هغه باندې مزو دواړو ته وبنګه نه رسیږو. زوار زده ک دا په ډیپلوماټیکی هڅو باندې حل کیږي په هغه پوهاوی باندې حل کیږي چې زموږ سیاسيون لري زموږ وزارت خارجه لري یا مثلا زموږ دولت لري دا به بهتره یی نسبت د دغه سیاسي شورا ته ځکه دغه شورا په سیاسي مسایلو کې تخنیکی نه دی. زوار زده د افغانستان قضیه یو سیاسي قضیه ده. افغانستان دغه سي قدرتونو د تقابل یو وراق دی چې په دې کې ډیپلوماسي ډیر رول لري نه دا چې موږ د سپینګیرو یو شورا جوړ کړو سپینګیر و تاسو خسړی ته د شورا ته راشه دا په دې موږ دا سیاسي چار بحث دی او تاسو وګورئ دا لکه د ویتنام یو خبره ده لکه د فلسطین یو خبره ده دا لکه مثلا په نړۍ کې زیره
موضوعګار چې دی په بازار کې دا یو سیاسي واسطه ضرورت لري. دا د سرته چې موږ خلک دي زمونږه مشران دي، لیکن دوی په هغه تخنیکی سیاسي اړخ د استخباراتو په جګړه باندې، د ابر قدرتونو په جګړه باندې، د غوی په ګټو باندې، د غوی په ګټو باندې په دې باندې کافي په هوای دی. ډیر مننه، ډیر مننه جناب اتمر صاحب او جناب اخیار صاحب چې راغلي. خبر باندې ومن وضاحت کوم، افغانستان دا د جرګو مرکو کور ده. په افغانستان کې ډېر مستند په جرګو ور شوې دي. ډیپلوماسي بهرنی چارو وزارت په وخت کار کوي چې کوم وخت بهرن د هیوادونو ترمنځ وي، چې د دو هیوادونو جنگ وي. اوس تور دا نه کوم کې یار سره اوس خبره ده چې د منطقي هیوادونو دلته جنگ کوي. کچیر افغان حکومت د پاکستان سره خبرې کوي، د مثال په توګه یا د هند سره، د نور سره، سید د بهرنی چارو وزارت کې بر سره خبرې کوي، حکومت چې خبر د طالبانو سره وي، د حزب سره، د نور سره وي، بیا وزارت خارجه دي کې د کیسه کار ده. دا د سپینګورو کار ده، د مشرانو ادمر څه خبر پوره کړم. دغه سور جوړان موږ د امریکا د ډېر مهم وړدبه چارواکي سره نهستو، هغه دا خبره وکړه چې دا دغه خبره و چې افغانستان د افغانستان اردشونو د نور سره فرق دی. دا دغه خبره چې په افغانستان کې سپینګيري، په افغانستان کې مخور بهره. ډېر مننه اتمه، خلاصو واخمه بيخي خلاص ده. یو ساديه ګوري دا طالب د کوم ځای راځي. او دا کینځل شپه اسکاله کی چې موږ وایي چې اغلته د طالبان راسته، اغلته تجهیز کیږي، اغزی د راضی، اغزی کتاب ویل کیږي. کاشکې دا طالب د نړۍ په افغانستان کې وای، او د پاکستان د استخباراتو تاثیر په دې باندې و بیا په موږ ولې دغه سپیګیر په موږ ولې دغه ته په وزر کې چې امریکا دا وخت خلاص ده. دا خدان ته به چې تاسو ته په تړه مې د حکومت چا په تړه مې د څوک به دې کیږي نه ورات مرسته. دا خو کدی د کینو ته وسته سپینه کا راشه و د زړه د راغه بربر چې ته وهې دي هغه سره ممکن کوره دی نتیجې نه دا ورکړې دي. سولې شورا خو مخکې نتیجې نه دا ورکړې، موږ اوس داسې وایو خو دی هغه نه قرار کړې دي نتیجې نه ورکړې. او دا مو نو چې پنده کې مرته سر بسو کې تم نشته خو مې خوښته افغانان د به دومې د امید. ډېر مننه، ډېر مننه کور ودان حقیار صاحب او اتمر صاحب چې رااله مشر په دې خبرونه کې باسو. درنولې دم کتر بل خبرونه مولوی علامه.